وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى دا اسکارو او د دعاګانو متعلق دا مبارک کتاب رحیق الازهار د دې د شرح دا سلسله روانه باغی کینن زمونږه په لسم درس ته او مونږه موضوع شروع کړو د کتاب کې چې مختلف مسائل بنیادی اهم مسائل چې هغه د دعاګانو او د اسکارو سره تعلق ساتي او پکار داره چې مخکې دی نه چې یو سړی اذکار ذکر یادی یا دعاګانې چې هغه ته دا مسلې معلومي، نو پای کې مونږ 15 مسلې بیان کړې. آخرنی مسله دا بیان شوې وه چې جایز وسیله الله ته پیش کول دا مستحب طریقه ده، او جایز وسیله په درې قسمه ده. د هغې نه علاوه چې څومره وسیلې دا ناروا دي دې باره کې خبره شوې وه. اوس د هغې نه بعد شپاړسمه مسله راوړې ده، وایي په دعا کې لاس اوچتول څنګه دي. دا مسله که دې یاده کړه او په دې ځان پوه کړو، نو ډېرې مسلې به راته حل شي چې خلکو په کې اختلاف جوړ کړی چې دلته لاس اوچتول شتي او که نه. د هغې دپاره به دا بنیادي یو څو خبرې یادې چې دا دې یادې کړې، نو دغه مسله حل شوه چې کوم ځای کې به لاس اوچتی او کوم ځای کې به نه اوچتی. نو دلته تا ته وایي دعا هم چونکې یو عبادت دی، لحاظه د دې په وختونو ځایونو کیفیاتو کمی زیاتي او الفاظو وغیره باره کې هم توقیف شرط دی. توقیف معنی یعنی د پیغمبر نه نقل شرط دی، قرآن او حدیث نه یا نقل شرط، ځکه چې دعا عبادت دی. عبادت دی که نه؟ عبادت دی که نه؟ او عبادت په خپله طریقه کې نه، د پیغمبر په طریقه به کې. الله څه ویلي دی؟ الله پیغمبر څه ویي؟ هغې له به ځي. دا نه چې دعا غواړو به چې څه دې وکړو، نه، دعا عبادت دی. نو چې عبادت دی بیا راشه وګوره د دې کیفیت، د دې ځای، د دې وخت، د دې الفاظ، دا ټولې خبرې به د شریعت په تله کې تللی کېږي. لکه څنګه چې مونځ کول عبادت دی، خو د هغې دا مطلب خو نه یې چې ته په منظره ولږه او چې څه دې زړه غواړي هغه شانې کوه، او چې څومره رکات یې کې او څنګه یې کې او څو سجدې کې او څو رکوګانې کې. نه، عبادت دی. نو چې عبادت دی بیا به ته دا عبادت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې کې. اوس دعا چې دی دا هم عبادت دی. نو چې عبادت دی بیا به دلیل ته ګوري. نو ځکه تا ته وایي وی چې کومو ځایونو او وختونو کې لاس اوچتول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه یا د صحابه کرامو نه په صحیح سند سره ثابت وي، نو هلته به لاس اوچتو. لکه استسقا، استسقا باران غوښتو دپاره چې کوم مونځ کېږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې لاس اوچت کړي، یا د ویترو دا قنوت چې دی دې کې لاس اوچتول، یا قنوت نازله. حاصل دا دی چې کوم ځای کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه لاس اوچتول ثابت وي، هلته لاس اوچتول مستحب طریقه ده. ښه، او وایي چې چېرته نه یې ثابت نو هلته به یې نه اوچتو. مثال وایي لکه بیت الخلا ته د دننه کېدو په وخت او راوتو په وخت کې، یو سړی چې کله بیت الخلا ته ننوځي قضای حاجت لپاره، باتروم ته ننوځي، نو دې دا دعا وي: اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث. دا دعا ده. ودې سره لاس اوچتول شتي؟ ولې څوک لاس نه اوچتوي؟ ځکه چې پیغمبر نه دي اوچت کړي. دا مسله مونږ په زور شور سره وایو پیغمبر نه دي اوچت کړي، او په نورو ځایونو کې بیا مونږ جنګ کوو د خلکو سره چېرته دا خو لاس اوچتول دي او دې کې څه دي؟ نه، دې کې څه دي نه، چې د پیغمبر نه یو دعا یو ذکي نقل ده ورسره هغه لاس نه دي اوچت کړي. نو بیا غوره طریقه هم دا ده چې ته به لاس نه اوچتې.
دا دا پیغمبر تابیداری دا خاتا تا وی وی جمعات دا نکیدو پا وقت یو سلی جمعات تا رننوزی او دعا وی اللهم اغفر لی ذنبی وافتح لی ابواب رحمتک دام دعا دا خو لاسو سرچانی وچت کلی جی دروازی که ولی جمعات دروازی که ولاسو وچت کلی راوتو وقت که هم دعا ویلے کی نو التم سو کلاس نو چاہتے ولی سکے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لاس نو چاہتے کلی وغیرہ ویدی سے بسی بیازا خواہ نو دو خبری شوی چی کم زکی دا پیغمبر نا دعا سرد لاسو چاہتے ولو رانا کل دا التم سکے لاس مو چاہتے کم زکی دعا ثابت تا دا پیغمبر نا او لاس نو دیو چاہتے کلی التم لاس نو چاہتے درم وقت عام دے مطلق دعا گانی یعنی اگر کہ پیغمبر نے دیسے خاص خبر نہیں رہا نقل نو دگزی کے دعان روا دی خلاس اچتول غور دی لیکن اسے سڑے دا مخام منزل بعد جمعات کی ناس دعا گانی غور او الاس اچت کا مو کنا نو سب ہوتا ہے دگزان بوتا اچت کا کنا سے تفصیل بوتا ہے ما سو ہوئی نا اوچتول غوردی که اوچتی نکی سخبر نده اوچتول غوردی ولی اوچتول غوردی لاس زکر چی پا دی که عجزی دا اللہ تا او کل چی وصلی اللہ تا لاس دست یونی سی دعا غواری او یوصلی لاس ندی اوچت کلی دعا غواری دوانو کی فرق تی نو لاس اوچتول سر پا دعا غوختو که عجزی رازی زکر لاس اوچتول غوردی و دا پا آغا زیونو که چی کمزی که دا پیغمبر نا خاص دلیل پا دی نگی را گلی چی آغا دا کار دلتا دیسی کرده عام مطلق دعا گانی چی کچر تا پیغمبر نا دعا ثابت یو خاص زی که او لاس یو سر نیو چید کردی بیا بلاس نو چید او دلتا مسئله دا او را بمیشی انشاءاللہ دی کتاب که دلتا مسئله دا دا غب بیانوال مناسب دی دا لاس نیوی او دا تعزیت یہ روی دا تاسو لاس نو چھتا ہوئی تعزیت کی او لاسو چھتا ہوئی لکی خیر دے او دا دی او دا دی او دا خبر سید لاسو چھتا ہوئی لکی خیر دے خوراجو یو مسئلے اگر مسئلے با پسڑ سیناوری او یو یو خبر با حل کرو دار دی کار نرے چی ترائش او سرسری خبر واوری ما تویچ زمان مذہب جدا دے استاد جدا دے رازو دی خبر لے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا وقت کی مڑی شیوی پیغمبر تعزیتون او دا تسلی دا پارا چی تسلی ورکی ورغلی دا چاکوالا ورغلی دا که دینی چی چی پا ملگرو دی سختی پیغمبر خوالا نی ورغلی آل تی دعا گانیم گختری دی لکه دا ابو سلم رضی اللہ عنہ خوالا چی ورغلی اللہم مغفر لی ابی سلم یا اللہ ابو سلم او بخی او دا کشان دا نور ملگرو خوالا ورغلی دی دعا گانی گختری دی نوز گورا ملیم شوی دی تعزیتم شوی دی او پا تعزیت کی دعام شوی دا اللہ سے اسر ندی اوچیت کری یعنی سوکتی ثابت کی جی پیغمبر چا تعزیت کی لاسویت کری اوزی تا تداوی ما کتما تداوی چی یار دا خو یعنی لاسو چا تول دی کسی دی دا خیر دی او ما تا با داموی چی تالک سات مخ کی داوی چی لاسو چا تولو کی عجزی دیر دی منگزی که لاسو چا تول زرت الدائم چه دا جزی پیغمبر تدیسی که نو معلومه لا تقدمو بین یده اللہ و رسولی اللہوی اے مؤمنانو دا اللہ و دا اللہ دا پیغمبر نبا نمخی که گی دا دا پیغمبر نمخی که دی دی آگا یو کار نده کرده او موتا ویو نده که خیر ده و دا غوره ده مره شوه ده تعزیت شتی تعزیت کی دعاگانی شتی لاسی نیو چید کردی ماو تابم دقشان کهو تازیت لبزو دعا بغوارو لاس منو چید دلتی او بل اشکال او شبها دا باز خلق کوئی وی استغفر اللہ دعاگانی نمانی خوا دعاگانی نمانی دا و شبها دا عوام دوکا کولی لکه دا دیر مولیان زمان دا خلق سنگ دوکا که پا دی گر وڑو خبرو رانا دوکا که بس وی یرا دوی داوی یو دوی چی پینزمی خور سر نکا کی یو دوی چی امامان کپیران دی یو دوی چی دا مسلمانان طول مشرکان دی یو دوی چی دا علم دا کتابون طول وسیزی یو دوی چی دا دی یو دوی چی یهود نصارا غره دی خلکو دی مسلمانان اچی کم وطنیسی امخی تا
اغه یار اغه صرف سر شړپي داغه په دې دومره کوپړی کې دومره دماغ نشتی چې دې مولوی صاحب ته دا وایي چې مولوی صاحب تا خبرې ډېرې وکړې خو په دې څه دلیل شتي یعنی ته چې دا وې چې دوی دا کوي دوی دا کوي یو دلیل خو بوخه کتاب کې ویلي ویډیو کې راغلي دي چېرته آډیو کې خبره کړې ده صوتي دا خو ته وې خلک وایي د غزې مجلس کې ناست وم نو هلته د خلکو باز شروع کړی دی چې وایي چې دلته مانځه کې رفول الدین کوي په یو مانځه باندې پنځه ویشت ریاله ورکوي په یو مانځه پنځه ویشت ریاله ورکوي نو ما هغه کس ته دا وایي دا مخکینۍ خبره ما ورته وایم دا خو ډېره ښه ده ما ته لهزې وښایه زه لازم د پیسې تلم دین او دنیا نو پنځه ویشت ریاله په یو مونځ باندې دا شو یو سل پنځه ویشت ریاله د ورځې یو سل پنځه ویشت چې ظالم سره د پیغمبر د طریقې زه به مزدوري څه کوم او زه پروت به یم دغه به کوم سټې داسې وویل دلته کسان لیږي او هغوی وي دغه سند دی هغوی وي ښه د هغه کسان وخواله چې ورشي هغه هم وایي چا وي چې بل له ورشي هغه چا وي ټوله کمپنۍ د چا وي ده خلکو وي چا وي او موږ اورېدلي او مشران ویلي دي او مشهوره ده دا ټوله هغه قصه ده چې د دې نه سر شتي نه پیشتي چې تحقیق به شروع کړي یاره وایي استغفر الله دعاګانې نه مني ښه دوی وایي چې په لاس نیوه کې دعاګانې نشتي چې ګوره مسلې له څومره غلط شکل ورکو څومره غلط رنګ یې ولې ورکو تاسو پوه شئ زما په دې خبره وایي دوی څه نه مني ما دلته ویلي چې دعاګانې به نه غواړئ ما خو ویمه پیغمبر دعا غوښتې ده بیا بله خبره ته وکړم په دې برانه خفه کېږم نه که دعاګانې بیا په دوه قسمه دي یوه دا ده لاس به اوچت کړو او ګړز بس دی شونډې به کېم نه رپې لاس به اوچت کړو بیا چې ځو لاس به اوچت کړو دا خو دله والله کومه نه که دې ته دعا وې مړ مې که ټوټې ټوټې مې که دا خو دله سره نه منم دا خو مزاق دی دا خو ټوکه ده لاس به اوچت کړو او بیا راواچو او بیا لاس به اوچت او بیا راواچو پنځه کسان راغلي پنځه واړه وایي لاس به اوچت کړو نو دې اولنی چې وایي لاس به اوچت کړو نو ټول اوچت نه کړو بیا په کې دې ته څه ضرورت دی چې را بل جدا وایي لاس به اوچت کړو هلته بله مسله ده دا یېره د ډېرو خلکو نه چې د پیغمبر طریقه سوه مسله دا ده چې دې سړي ته پته ولګي چې زه راغلی یم تا غټه خبره ده دې چې کوم خایدي ده سوال بیا به زمونږ هم له نه راځي هلته جاخت دا دی زمونږ په دې ملک کې او زمونږ په دې پښتنو کې او دغه خوشا دا ملکونه چې څومره برې صغیرې هلته دا غټه مسله ده چې یعنی خلک لاس مې اوچت او بیا به لاس مې اوچت ښه نو لاس چې دې اوچت کړو نو څه خو پکې ووایه که نه ته خو ماته وایي ته دعا نه منې تعزیت طریقه داره ته دې وکړه سوال اورلې سلام دی واچو کې نستی هغه غم زپلې دی غم وهلې دی روره موږ خبر شو او ډیر زیات خپه شو تا سره به غم کې شریک یو رب العالمین دې ستاسو د مړې وو الله دې برحم وکي الله یو د قبر د جنت باغې چک الله یې تاسو له اجر درکي او که دغه مسنون کم الفاظ دی هغه ویلی شي او عربي کې ته یادی هغه ووایه إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب كذا غنى بوختوك صبر كوا الله يتصل صبر دركي أو ده لنا أجر غوار سمو خيال ده لا سنوي سخكري ده لا سنوي ده ده دمر خيستد وعقان يجدو وقت ديكي سدي ديكي سعيب وما توا دو كسان استاخوال رالو والله دې په چا سخته نه راولي هسې مثال دی ته که یو کس باندې سخته راغله او دوه کسان یې خوا ته راغلو څوک یې مړل یو راغی لاس به اوچت کړو او بیا چې تو لاس به اوچت کړو او لاړ کیسه ختمه شو دویم راغی ورور موږ خبر شوي او ډېر خفه شو تا سره دې غم کې شریک یو الله دې وبخښي الله دې برحم وکړي الله تعالی صبر
او بیا دی لار کم یو تسلی در آگره دا دویم که دا اولنی دا دویم تسلی ورکول در آگره دا اولنی سی در آگره دی زیرد کولو در آگره ورزی بنا کلیوال خوده کنه خپل دی ماما زوی دی کاکا زوی دی تو ورزی نو دا او بیا بزور ویل اس بوچد دعا بوک نبیا بگی بلا مسئلہ نوی چرت جا لکا فاتحی لزم تل اس نوی لزی کہ فاتحی لزی یعنی اصل کہ خدا دا عربی تکی دے تعزیت او تعزیت وی تسلی ورکولو دے لسنیو تا بختانوی ما تیو رزی یو علم ویلو ویتا دا لسنیو تکی وی خدا لسنیو خو دکا اللہ سوچے تول بکی دی نو لسنیوال دی نو زکا اکثر بازی نہیں استعمالی ماو تیم ایزده و تا پدید اگر گرم لسنیو مطلب دیو رور لسنیو پا مصیبت کی پلانی لسورکو لسورکو این تسلی ورک دم لسنیو دا الگرز دا خلا بیام سه وجهشتی خدا فاتحی لزم دی کسی دی ما پوکی بودی تا سو چا تا پتی نیچی فاتحه ستا وی چرتم ندیوی لطول ماشاءاللہ چرت تاسو لسنیو تا فاتحه ندوی لی اولی و توائی ما بی پوکی زنن دای دلیل لی او صحیح خبر دای دلیل لی مشران نمانگا ورید لی تروانی یو سڑے مر لی تا تعزیت لیزی کر ما تعزیت کی بتا تسلی ورکی تا خوز فاتحی لیزی فاتحه و سور فاتحی تاوی التا ولی و تاوی زرطا التا چی ورشی قاری سب ایکی نوالا دی اگر چی سوک راشی تلاوت که فاتحه وی یا دا خلق فاتحه وی خواه زکین است مستاقواکی اوستا یو خپل مثال که مر لیا و مصیبت تی او زکین است الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أو بلا تلا ما ستة سلي درك ما بوك ها تسلي بقوا دوما ما استمرت دعوك استاد بارمي سدعوك زکر زدہ سم زمان دا خبری بگوری پسڑ سینا ہو رہے زیادہ یو یو واضح کو او کپا دی نپوی دی کپا دی نپوی دی بابا لبلا بلا طریقہ نرازی چی باگی دی زپوک این دا باز سوی سوی نو اس کپا دی کم توی جی سوی نو نبی ازم تاستا بارکیویم چی سویم نو زبستا بارکیویم چی سویم نو زی ورز تازیت لوردم سکسان و خوال اگوی قاری سب کینا ولو چیزی سن کین استم اگوی قاری سب تی اشارو کڑا که شورو کڑا ما قاری سب سبر فاتحه کو مال امراسی زی اوستا تیلاو توری دولا نیم راگلی زی خور راگلیم دی مسلمانانو بسی تسلیو لور کوم دوی دی مڑی تا دعا کوم دوی تا دعا کوم بیازم زی او فاتحه وری دولا کو نیم راگلی او بیا باغ تعزیت کی غوغا جوڑا شو دا سنگو دا اولو یہ دا قرآن نمون کرده ایو بگی ماتو یہ مشر بگی ناس یعنی دبنگ دی دی عوامو دا ذہن کم جگی تبو تا یو مسئلہ بین دی دا قرآن نمون کرده دا قرآن نمون کرنه قرآن خود صحیح دے منی زکی چی قرآن وی دا پیغمبر تابیداری ہوکا دا پیغمبر تابیداری داد لکو اس تا یو قبر تا ولاری دعا تلاوت کی ياسين والقرآن الحكيم دي سورة ياسين دي قبر سر سكار دي دلت دي مولي دي پار دعاو غارة پیغمبر نصابت نري جاگه تلاوت کرده صحابه کرام نصابت نري جاگه بقبرون تلاوتون کرده ترا غلی تلاوت که اولا جمع خطبر عروان دادا چی دوی دا قرآن نمون کرده دا با مولی سب خب زور شور سروی دا قلعه نبی پشم روانی چی نوی خلق را پیدا شیوی دی منکر دی دسنا
منكر د قران ناسو كي يودا سي رجل الرشيد عقل خاون نيجر دغ خلقو خالا ورشي جتاسو دي قران نسنگ منكري او دي مولي سبتم وي جي مولي سبتم بلغو سنور بوه كدا سنگ منكر دي قران ستاب مخ كي ويلي جي قران نمنو سنگ دي قران نمنكر دي وينا دا مسألة دا خو مسألة دا جي دلت قران ويل دا نشتي لك زي تالي مثال درك یو سړی د اودسمات یې ته لاړ کله خبره لګو دې شو استاد سره په کور د پاره کو یو سړی د اودسمات یې ته ورا اودسمات یې ته ناشته الله به یادی نبی خدای باندې زه خطبه کوم چې ته الله رزق کرنه ممکن ها نیوی خلق پیدا شوی دی د الله رزق یادول نشری ممکن ته قریشه مسله و ما سوی دی اگه داویی چی کل تا قضای حاجت تا ناسینو دا غزی دا اللہ دا یدولو ندی اللہ ما یدو دلتا اگه دا تا تا ندیو لیچ اللہ ما یدو بلکل کوئی دلتا ما یدو دا عدب دی نزون پا دی ملکونو کم دا مسئلہ دا مولی سے منبر تو خیجو چی چی سی ہوئی دوی داویی و دوی داویی و دوی داویی و دوی داویی ابلوز بکیوی دا وی دوی بحر ملکونو تا مزدورو لیلر شی اول تا ولی پیسی ورکی او قیسه ولی طول گره ورکی زلیت تاو سا دایم تاسو خوب پریدی زماس تاو سا رقم نده ما تا دازه و خدا کمزی که پیسی ورکی والا دا دی سعودی عرب کی دری کال اومر و چراقل ایم و دل تیم و اوز که تاو سا دازه مالوی ما تاو خواهی چاول خوزه ورکی مزی که زدیر حق داری کنه تاسو حق داری زدی را حق داری قبل از یو ملکره زمان خواهد را که سخ خوشحاله وی اللہ را تا ده قرآن و حدیث تا من حجر نصیب کرده او دیر زیاد وی خوشحاله ما او دوزرش پالسم نوی ماستا به امین وریدو اوی سبحان اللہ زد دیر زیاد غریبوم انتہائی غریبوم اوی داگه ملکره پاکستان را گره عمریل او ملاقات لرا که ما تا قصه کور کیو کرده ده اب تک دو اب تیمہ کی نویزی بے مالدار شم او دمر مالدار شم چی خپل دکانونا او خپل ازمکی مو پا دی دلی صدور کالکی او سوی خلکو لجوڑا شو چی دی اول غریبو ویس مالدار شو نو قیسه سدا صرف سعودی عرب نده کویت و سرم ہوا سعودی عرب نده پیسی را لی کویت نا نو دریم زید برطانی نا سجیب دا دا برطانی پیسی ورکی قرآن و حدیث بنا عمل کوئی اقل کم زگی دے کمک دیسی وچی سعودی عرب پیسی ورکڑی دی بیاب زجو دروغ دی خوزا کویت ورکڑی زیو مسلمان ہیں دی نوز برطانی تالی پیسی درکی و امریکہ تالی پیسی درکی جیتا سوکا خلکو تا سوچا قرآن و حدیث بیانوا دا بدعات و خرافات پر دا منلو خبرات ناغرور تا ما خاندلہ ملگری تا بای تا بکو سخرہ گیری شو زگی بتا یعنی خوازه ده چه نوست پوری غریب وی اوست سی مالداره که تا دا زارخ پلشنکی و دی خلکو تو وی چه دا خود تقدیر خبری دی اللہ واس مالداره کرد خودی خود سر نمیدی سکسی حال تا دوی تا دا خبر بیان شوی ده چه دی خلکو تا پیسی ملاوی کی او اخوا حقیقت تا خبری حقیقت تا خبری نشتی نو دا طول خبر می دی پوری کولا چه تا یو مسلمان پوکی پا مسئله بندی او دی بسوی وی دوی دعا نمانی دعا نمان منکر نیو و من گوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلتا دعا گوختی دا کنه دا ویاو لیسی اوچت کردی دی کنه دی نا نو چی نیدی اوچت کردی ماو تام نوچتاو کنه عام و اوقاتو که خوزت آتاویم چی لاسو سر سکا اوچت کزی که جیدی کیا جزی دا او ما بل دی کتاب کی مثالو نا ذکر کردی یو سر باتروم تا ننوزی دعا وی لاسو چ ولی نوشتی پیغمبر نوشت کردی خود کردی تزویم کن چی کم زی که پیغمبر دعا گوختی لاسی نوشت کردی منگ بلاس نوشتی لکه مثال خطیب چی دا جمعه پا خطبه که دعا گواری خطبه پا دوران نبا خطیب لاسو چتی نبا اوریدون که لاسو چتی ولی زکر چی پیغمبر دا خطبه پا دوران که دعا گوختی دا لاسی نوشت کردی صحابه کرام و لاس نوشت کردی منگ بین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خودبی پا دوران کی دا باران دا غختو دعا کردی دا لاسی اوچت کردی دی صحابه کرام اوچت کردی دی منگ بیم اوچتا و خطیب بیم اوچتا دا خطریقہ نا
ها دا پیغمبر تابیداری دے کرے دین اخو بل سشتی او کبی ہم چاہتے سے اشکالی نو ورست تپوس بیا زمنگ نا کولے شی او دا باز مطمئن نہیں نو دوسی جل کئی دوی دا غالم وی و آغا غالم وی قرآن و حدیث مسئلہ بے سوچے بے و بے عمل کے گوئے ازان نو بزدی لے نو جوڑے حق بانی چی پوش بے بے عمل کے لگے یو کس خوال زور غلب آگا با منگ سرم کلنا کرتا سبا قصہ سی کر کردے وا کرنا کلنا با دی زمان خوال آراتو دوا سلام بے قبول عزیز ورل ملاستی ویلت عزیز لیگو راگا با کم ناستی پا دیکی که ما خوزو که نستقبل تازیت مو که دعاگانی مو گوختی پا دیکی سا کسان را رو ویلاس با اوچد کو دعا گوختنی دی گوره دی استلاتم گوره سب او کو لاس با اوچد کو خبر رسیب دی لاس با اوچد تولو دا اوز دا غریب را گیر شو یاگا یو کس چا تا پوسو که چی پیر بابا گرد دا گر گرد دا دے اس حیران دے چی پیر بابا تکٹ ہوئی کہ دے گھر تکٹ ہوئی جی دے پہ دے مسئلہ یعنی عمل پی نہ کسی بوری دو والا دے نو اس دیسے نری ہوندہ کی لازی اوچھت کھڑی نری ہوندہ کی بہتا جی پورے نو اوچھت کھڑی موت دیسے اوکت ہو چی موت اوکت ہو بس بیدہ بٹن دلتا بندہ والا دا رہا اب بندہ وا ایک اگوٹی وار شروع کر دیسے ایسی دا بزدیل خلق کو کار دے یا آر یا پار یا صحیح قرآن و حدیث میں نے عمل کوا او یا خسپا وای چیزیں پہ عمل نکو لگا کل حدیث ہوئی چی منگ چا سر منزو کو خواہ کے او اگر پا ککری لاسک جی دار اسرم شیوی جی یو کس منزو کو بس بے ککری لاسکے خو یا قوی یا قوی شروع کوئی موت دا سر میں سر مخی کوئی سی موتو کتو یو چی موتو کتو یہ بیدا ٹوپک دیسے برابر کردہ ککری سے گرہ والا بیا چی ستانا مسئلہ دلتا گڑا وڑا شوا ستانا پا مسئلہ دلیل نیشتی پوشوی گنا لیکن اوز گور زیو کار کو ما دا قرآن و حدیث پرانا کی مثال کے واللہ قسم پیلتا قرآن کدا طول دنیا میں بخلاب کے ولاد گن زیدہ کارون دق کشان کوم زکی چی ما سر پی دلیل لیزا بی مطمئن خوچی تکل توپی گرے او چتے لگے او کل سر گرے او کل لاسون نیم او چتے او کل دا غاڑی بٹن بھی بندے کولاوے نستا پا مسئلہ دلیل نشتے زکر دلیل دا سروے نو لاس با دیسی یخو دے و ما تا با دیسی ویلوے چی سبر دلیل دا تخیم خوچ اول دا اخپل ذکر پورک یا قوی یا قوی با دیویلو بیا با دی ما تویلو چی راش اللہ داوی دا اللہ پیغمبر دا کنزا غلط ہو سالہ دی رحمو کی دنگ بحال با واللہ سوا مسئلہ منزن ورستو دا دعا سا حکم دے داڑی راہما مسئلہ راوڑی تا فرض منزن ورستو دعا گخت سنگ دی لیکن اسڑے دے فرض منزیو کو ماسوط منزیو کو او منزن پسی بیا لا سوچتی دعا گواری جواب اور زبت بیا مزاحتو کم وی دا فرض او سنت منزن پس انفرادی اجتماعی جہری لا سوچه تولونا سرد لا سوچه تولونا دعا ثابت نده زید وضاحت کو ویزه که چی نده نبی صلی اللہ علیہ وسلم نقل ده نده صحابه کرامونا پا صحیح سند سر نقل بلکه وی پا ضعیب سند سرم نیشتی او پیغمبر ده وی حدیث را وڑه چی چا دیسی عملو کو چیز هون پی عمر نی نو دا کار سده مردود ده خوی که یو انسان کل نا کل انفرادی یوازی دعا زن لو واری دو قیدونه بکی ولگی دو شرطی نگی سی دی انفرادی کلا نا کلا کلا نا کلا انفرادی یعنی یوازی دعا زن لگواری نو حرج بکی نی خو عادت بتی نجوڑی اس پیلی پوکو یو سڑی دی فرض منزی ختم کو داگه نبادی لاسو چید کرو دعا گواری منگو اینا دا پیغمبر تلی کنو یار دا خلق دا دی ٹکی نا دا باش دیر تنگ دی جدا پیغمبر طریقہ نو آو دا و آو دا دلیل دا و ندی یو کس زمانگ والد سے واللہ دیو بخی اللہ دا آگا بقبر بای رحمتون و باران رو گو رہے زو سرومی یو کس علمہ خیلہ ورہ گنو دا لیسی و تدقی سانو چھت کو سلام علیکم
ناغوتی نیزدی نلاس سوک نوچتی اشاره بده لری نکی اصل که دینا من راگلی چی بلاس سر سلامون و دادیسی سلوتون و پا گوتو دا نیشتی ها لری نا عذر دی چیز پوشم چی تمات سلام کسی کستا آواز زناور آیا نیزدی نسوک دا جندی چاہتا نوچتی یا غوتی ولی دکان که سڑا بس ایک دم دکا شدلتا دمک دی باز تا چی نسیتون که خبکی ولی سنگا آگوی سنگ دا چی بدی دلیل نیشتی بلدا چی پیغمبر خواضح ویلی دی حدیث که چی تاسو پلا سنو پیشارو او دا گوتو پیشارو سلامونه مکو ها عذر با وقتی سید یارو سڑا دوم رو غصه دی دکان نوو تا دا لاسی دیسی و هر سکی دلیل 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 اووتو اگو تا آوازو که دنگو آدیسی او درگا لگا او درگا دلیل خوی دین دی تا چر دا تختی لا آنازی پناشو بیا بیا گوره پا دیره کی سکی سکیڑی چی وابی ملی دلی و او دس نمون کرو دسلام نمون کرو بیا با تا دا رنگ ورواچ دلیل خو دین دی خاچی دلیلی دیدر کو سپاتی شو بس بیا تخپل مرزی کو زب خپل مرزی کو تنیی مسئلی رو باسه زبنی رو باسه یو سڑی دی فرض منزیو کو دین بعد دی داری کلاسو چیتا اینا ولی اذکار را غیلی دی پیغمبر با دی ٹیم کسا کول اذکار با کول اولی دا اذکار دعا گانی نی دی اذکار دعا گانی دی نو دا پیغمبر با طریقه دی عملو مو کو دعا گانی دی مو گفتی بیچی دعا پا دی طریقه لسون دی سی دا عام زکیش دای زمانگی ریواش تی جوڑ شوی چی پر از بانزن بعد لازم لسون مخل را چی کتا سقواده بکن و چی لازی دیسی یخوی دی دا یہ دلیم دی کنم دی او بای دیسی دل مگیم او بای بگی تا تا گوری و اقبل تیری و اقبل او کرس مخل را واش او بای چی باروزی استغفر اللہ وی دا خرک دعا گاری نمانی خا دا دل والله کهو منو باتا چی اکڑا دا گو ما تاسو ویلو کوم دی چې باید که کس دلته نږدې دوکانم دی که چېرته زما د بهرې واورو هغه به پوه شي چې ما یادی ما ماښام لمونځ وکړو او تعدیم او کار به بس د استغفر الله مې درې پورې ووی اللهم انت السلام ومنک السلام بیا پاسېد زه خو په دې دروازه ووتم دا خو رشمه شپې نه بس داسې ووتم هغه په دې دروازه را منډه کړه او ډایرکټ پوتې دوکان کوله وی نو دې ګوټ کې زما مخې ته راغی دروازی بایدی سروتو دی گوٹ کی زمان مخیل را او سوک لاری جماعت نی رووتی زر رووتو دی طرف با او دی رووتو دی طرف او روان دیو دا چل کی خوا روان اکی بلڈنگو رو تم گوری دعا با کی موشوا خو لازم با دا چل کی دا پیخه با کی دا دعا دی یو خو صحیح دعا ندا یو دوی ما دلتا پیغمبر دعا دیسی نده گوختلی اگا اذکار کردی دی که اذکار دی اکڑو پا اذکارو پسی کل نا کل دعا گواری نو جائز بیلا کل نا کل سرزو لیو زکی چی دا پیغمبر طریقه نو همیشه دا اگا عادت نو نو چی نده خیر طول دا چا پلار کرده دا پیغمبر پلار کرده زیتا سلاسی امیسا در کن چی بزمان پا دی خبر خب پوشه کلی چی تا عمری لیلار شی او توافو که تواف نباد دو رکات کم زگی که مقام ابراهیم نشاد تکی کن سنت تری قصه دا چی کم سورتو نبکی وی قولی ایوها الكافرون پا اولنی رکات کی او پا دویم کی سور اخلاس وی دا پیغمبر کلی تا دا که او ززم پا اولنی رکات کی یو سی پارا ویم پا دویم کی بلا سی پارا ویم خیلیم دی کنی عوام بسه وی سوک تقوادار دی دا دو سی پاری چی وی دا تقوادار دی کنی اصل که چه طریقه دیره گره و؟ اولی دی اولنی دیره گره و؟ دیده پیغمبر پا طریقه و پوش وی کنه دیده سوک نگوری چی دیر دیگه کم دی گوری و دیده چی پیغمبر کلی دی و کنه دی کلی خواه تا دوره که تا ختم کرو لن مقام ابراهیم نشات ما قیسوک دا کلی تا حرام نگی زوتا حرام نه دیگه تلاوت کول دیگه ما تلاوتو گد کن بیتا چی سن دا دو رکات ختم کرو پاسی دی زمزم و با دی وسکلی اولادی حجرات صوت کرو موقع کبکی دا سنت طریقه دا
چې ډیرو ملګرو ته نه معلوم او که موقع نه وي نو بیا زه صفا مروم او زه کیناستم دعاګانې غواړم او جړاګانې ورسره م کوم د عوامو په نظر کې او د بې علمو په نظرو کې زه تقوادار یم ولې رکاتونه اوږده دي ورپسې څه ده دعاګانې او جړاګانې دي ستا نه رکاتونه اوږده وو نه دي دعاګانې او جړاګانې وې خو چې چا سره علم یو د علم خاوني هغه د اولني ته وایي ستا دا طریقه درې دویم نه غوره وه همدقه د پیغمبر طریقه وه دلته یې دوه رکاته کړي وو لنډې کړي وو بیا دعا نه ده غوښتلې بیا تللی دی حجي رسود یې ښکل کړی دی زمزم وبه یې څکلي دي او بیا صفا مروه له تللی ورسېدی غوره طریقه کومه یوه ده وخیر الهدي په هره خطبه کې اورئ وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم او بلارو كي غورا لارد چا لارد دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم لارد دا خو انفرادی مسألة شو يوازي منزنا بعد اجتماعي دعاگاني كدا نفلي منزي و كفرزي دا نا قرآن كشتي نا حدیث كشتي نا صحابة كرام و نصحابة لگا زمو ملکونو كي جمولي سبراو گرزي و بيا دعا غوار دا نشت قرآن و حدیث كي نو دلته برات بیا دا نه وی چې دعاګان نه منکر زه دعا نه منکر نه خو دلته دا طریقه د پیغمبر نه وه پیغمبر مونږ کړی دی کنه یې کړی کړی دی کنه امامتی ور کړی دی کنه یې ور کړی ها مونږ یې کړی دی امامتی ور کوي شاته به صحابه کرام ناستی بیا هم دا دعاګانې نشي نه دي غوښتلي خپل اسکاری کړي طریقه به هم دقه د پیغمبر دا کنه یو وګینه راوباسي نو بس څه وی اوس یو سړی په جومات کې ناست او ځان له دعا کوي د دې نه غوره دا نه ده چې مولی صاحب وکړي او ټول پرې امین ووي او څه پته لګي د چا دعا قبلېږي موږ د دې قرآن او حدیث په مقابل کې عقل ډېر استعمالو یو سړی یوازې دعا غواړي بل جومات کې ټول په جمع غواړي د چا هغه کې وه برکت ډېرې چې عقل صرف استعمالوي هغه به څه وي اپا جمع چوش ہے کہ برکت دیر دے گی اس سے پتر گئے چاہ دعا قبلی انو دل تید آیات کا و سید او زدن تپوس کو دا سہر دا منزد دا سنت چیز دا رکات دا سمر مضبوط سنت تی پیغمبر نا پا سپر کی پر خود دی او نا پا حضر کی پر خود دی یو کار ولی نکو دا جمعی منز غوری که یوازی غوری جمعی منز ویش درجی غوری دا یوازی نا کدی سی کارو کو چی دی مولی سب تا دوائی جی تو اسی منگل پرز منزل کی جمع راکے پا دی سنتو کی منگل جمع راکوا چی اجر دیری سم خیل منی را سر ولی نمانی پیغمبر ندی کردی اگ قدرانی دماغی لکن چی سیدہ دعا اجتماعی دیرب غرد دا پتنی سے چا دعا قبلی خو دلتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کار نہ دیکھڑا وچی پیغمبر نہ دیکھڑا نو موتا بے موتا بے نکو پوشوی پا دیکھنا او یو پیر می دی دو مولیان و مناظرہ ولی دا مناظرہ پا دیوا ایو وی چی دا اجتماعی دعا دا پرزو نباد نیشتی و نفلو نباد شتی ابل وی چی دا نفلو نباد نیشتی و دا پرزو نباد دی او عجیب داو چی دوان بغلتو زکر چی نا دا پرزو نباد اجتماعی شتی او نه ده نفلو نباد پا دی باندی یو دلیل نیشتی سی بلکه ما دی کتاب که دلی کریم دی ضعیف هم نیشتی ضعیف روایت هم نیشتی چی باقی که دایی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اجتماعی دعا گاری در منزل نباد وقتی اتلا سما مسلا وی دا ختم قرآن پا وقت خاص دعا شتی اول خدا مسلا یاد کئی چی کل دا قرآن ختمو شی نو دی تیم کی دعا گخت دا غور طریقہ دا کل چی قرآن ختمو شی تا قرآن ویو ختم دیکو نو دی تیم کی دا اللہ نا دعا گانی گخت دا غور طریقہ دا او انس ابن مالک او دا نور صرفونا ثابت تی دین دا مشراننا چی کل باقوی دا قرآن دا ختم وقت راگے نخپل اہل و عیال ملگری دوستان دا بے رو گوختو او دا گا ٹیم کی بے دعا گانی گوختی
خود دل سوال داری چه آیا سخاس دعا شدی؟ نه خاص دعا نیشتی یعنی در ختم قرآن پا وقت که چه کم دعا گواری اگه جایز دا خاص دعا گانی دیده پارا نیشتی خواه نلسو مسئله دیر اهم را وڑی در دیر اهم وی در سحر و ماخام در ازکار سوی خویل پکار دی سحر و ماخام در ازکار سو وقت ویل پکار دی خواه نو تا تا دا وی جواب وی دا سحر و ماخام دا اسکار و دا وقت پا ابتدا و انتحا که دا علماء و اختلاف دی ذکر چه قرآن و حدیث کی دی بارا که خاص نصوص نشتی چه اگه دا وقت تحدید کئی خوی دا اختصار پا وجه دا آقا علماء و اقوال نزکر کو کم چه دلائل و پرانا کم زوری دی کم چه دلیل پرانا که مضبوط تی اگه دا تذکر کو دا وسیعت که خواه چه ده سحر و ده مخام اذکار ده کم وقت نشورو کیگی ده کم وقت پوری دلیر اهم مسئله ده خدا اگر اونو ده پاره چه سوک ده سحر و ده مخام اذکار وی احتمامی کئی نواورا دلیل پرانا مضبوط جواب اگه داده ده سحر ده منزه وقت چه کل داخل شی ده سحر ده منزه وقت چه کل داخل شی نو ده سحر ده اذکار وقت شورو شو تر ده نمر ده را خطو پوری یاد که ده سحر ده اذکار وقت کم زینه شروع کی سحر ده منزه خمانه دیویری ده سحر ده راختو نه چی ده وقت داخلی شو ده منزه بس ده دیزی نوست اذکار شو یو سره ده سحر اذکاری ده سحر منزه نمخ کیوی ازان ویل شوی ده او ده اذکاروی سیدی ولی سیدی وقت داخل شوید دا نمر در آخطو پوری دا غور وقت دلیل بسده اللہ وی پا سورت طاها کی وسبح بحمد ربکا قبل طلوع الشمس و قبل غروبها او پاکی وی سرد استعینی در ربستا مخ کی دا نمر در آخطونا او مخ کی دا نمر در دوبیدونا نو دلتا سوی اللہ قبل طلوع الشمس نمر در راختون مخی نور در راختون مخی کم ٹیم دے کل چی در سحر در منزل ٹیم داخل شی در نور در راختون پوری دا در سحر در اذکارو ٹیم دے او کچان پاتی شی دا وقت نو ہر ٹیمی ویلے شی یعنی کلیر شو تیم ویلے شی خو غور وقت سی شو غور وقت پاتی شو خواہ در ماخام در اذکارو وقت الا شروع کیگی چی کل دا مازیگر دا منزه وقت داخل شی تر دا نور دا دوبی دو پوری حالانکه ذهن کسی دا دیرو عوامو جی ما خام اذکار کل شروع کی ما خام چی کل نور دوب شو دا منزه وقت داخل شی دلیل پیدا دی مخی ما ایتوی کنه چی پاکی وای دا سر دستاینی در افستا مخی دا نور دا را خطونا او مخی دا نور دا دوبی دونا مخی دا نور دا دوبی دونا او دا نور دوبی دونا مخی سی مازیگری بل دلیل پیوالا وسبح بحمد ربک بالعشی والابکار او پاکی وای سرد استعینی در ربستان بیگا او سبا بیگا او سبا بیوی الابکار دو رزی اولنی برخی تولی کیگی او العشی دو رزی آخرنی برخی تولی کیگی دو رزی آخرنی برخی کم ہے وی مازیگر نم آخام کنم آخام نباد دو رزی آخرنی برخی اخوش پی نو دلتا اللہ سوئی وی دو رزی پاولنی برخ کی اللہ یاد کنو اولنی برخ کم ہے والا سہر در آخطون در نور در آخطو پوری او آخرنی برخ کی آخرنی برخ کم ہے والا مازیگر نباد در نور در دوبیدو پوری او بل دلیل پی والا وسبحوه بکرتو اصیلا او پاکی وید اللہ سباو بیگا دینام دکا مسئلہ ثابت شو خو بے مخ کی وی او دلتا دا ہم یاد ساتی کچر تا چانا پا دغا وقت کی اذکار ویل پاتی شی خصوصا دا سعوزر دلاسا نو دا مخام دا منزن ورستوی ہم ویلی شی پا دے بول اللہ اجر ورکی دلشان دا سحر اغم دی کد چانا پاتی شو نو دا نور دا راختون بعد ہم دا سحر اذکار ویلی شی اللہ بول اجر ورکی خو اگر غور وقت سی شو غور وقت پاتی شو خلاصه دا مسئلی سوک دا سحر و دماغ خام دستکار وقت کمی ہو دی
سار در اختو نور در اختو پوری ما زیگر در منزن بعد در نور در دوبیدو پر در مخام دستکار وقت او که در دین پاتیشی اچان پاتیشو در دی وقتو نوودیدو نورستم قضا روڑیشی خو غور در دی چی پا اولنی وقتی اویلیشی خواه شلو مسئله روڑی دا وی در زیکر پا وقت خو زیدل او گڑا کول سنگ دی اگر طوری مسئله پیوز روڑی دی چی منت جاخه جوڑی در زیکر پا وقت کی گڑا کول او خوزیده سنگ دی دیر اهم مسئله دی دیر اهم وی در زیکر پا وقت خوزیده او گڑا کول در بیدعت تی پا اتفاق در فقها و سرا او در اتفاق امام ابن حجر پا فتح الباری کی در امام قرطبی رحم الله نرا نقل کرده یعنی پا دیمان اجماع در علماء دا چی در ذکر پا وقت که گڑیده و خوزیده دا نیشتی یوا اولنی خبر دایده که در قرآن چی ویزه مگ در خلق او در غیث رسکی اِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَ اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا مشاران که شاران طولو در طریقه غلط ہے ده بلکه ده یهود و ده عبادت طریقه چه گوره کنه و سر چوکه ده نیت که گوره اگوی چه کره ده خپل کتابون ہوئی اگه سر ایسی خوزیه که ده سی نو ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقه نه ده صحابه کرام نه بلکه قرآن چه وی نو قرآن چه وی چه بتا که عجزی راشی عجزی یعنی سکون اتمنان دی سر سکون رازی نه او بای چه بگی ده سی خوزیه که ما چه کل قرآن یادو نو حالتی طول تک زمانگ داخل کو استازانو اخبر زور زور با خوزیدو دا سیو دی سیو دا بیچی ما دا عربو سر سبا کنی ما قطع جاخت دا و بیاو میزان کانٹرول ہو لینا شو دیر روز پورت دا مسئلہ شیخ تومی تلاوت ہو رو لکه مثال الحمدللہ رب العالم بیاو میتو سوچ رو بیاو میزان کانٹرول نو ما تیوی تالا سی چلیت دا دا چلو نکی ما به تدریس را دادشه و میده سهی نده قرآن چی وی پارام چی تا سکون و اتمنانی بتا بای نو دا خوزیده را خوزیده نیشته خب بیا باز دا سینه سی منزل بعد از کار سبحان الله سبحان الله سبحان الله الحمدلله الحمدلله دا ذکر سرم دا خوزیده نیشته او دا دا تصوف طریقه دا دا ذکر و سکار و سر دا گڑا کول او خوزیده در چه طریقه دا دا صوفیان و حضرات و طریقه دا چه با دیز دلیل نیشتی وی منگ وجد کی رازو او وی منگ لدوم را خون را کی دا اللہ دا ذکر چی بیا منگ پزان نپوی کو نو که گڑای شورو کرد کٹو پیوو کرپ رپی پی را گی اداده ویزه ویزه ویده منگ لی خون را کنو خونی تالا در که خون خوچی دا اللہ ذکر چی سلی دا خون ور کی سلی ایمان دیر شی پسلی که عجزی رایش او دی پسکو دی پ ایسی کچر تا دا ویڈیوگان خوب ری دلی می دی غیر مسلمو دا ویڈیوگان دا ننسا باجی چلی گی دا یاران چی بگڑی که دا غیر مسلمو وینو بیش دا سکی سر او بی نوی نوی طریقی دا گڑا سوک دا سی دایره کی تاوی گی سوک سی دزی و بیارازی سوک توپ وی سوک کرنور کئی دا چا سی ندرزی گی او سوک بکی سرکنده یاڑی او دا لوی لوی لیوگان بچی دیر او پا دی جماعتون کی رکڑی رکڑی او دو دری و درولی دیتا چی سڑا اس کانٹرول گیا کانٹرولی ننو ایدہ بی آخر سی چل لے چی دبانی دا چل را گیا چل دا دے دو خبری دی یوا دا شیطان بی دا حال را وستو پا دا حال چا را وستو شیطان پی را وستو دویم کلا چی سڑا یو ماحول کلوی شی که نا پرون ما ملگرو تا دا خبر کوری یوزی کی درست نمازی یوزی تورگلا مالت ما دا خبر کل آگوی دا مای گورا چی وش طول کسان ناستی طول او طول دا چل که اسی دا تب او سر لازم دا چل شروع کی دکی جی طول دکی یو ماحول لی او تو سر ناستی مستا زینوم دکی تلاڑ شی بیا مولی سب تا تسوی وی زما دی گوتی تا گوری دیکھو دیتا چیتا پا یو نیب گوری دا لازم پتا سر چھوڑ لئی کنا چھوڑ لئی دوانی
زه ورز د یو کس خوا کې ناست وم ما به دا دمونه ومونه اچول ما ورته یاره ما سو یم ورځ ده هسې تپوس مې ته کوي چې ما سي چلوي حکیم وم ما چې را درس شروع کړم زما په دې ذهن باندې بوج راشي وي په تا چا څه کړي دي ګوره ډایرکټ دغه خبرې له مزه که داسې څه بله وجه یي او څه نه وي زه اوس ګوره په تا زه دم اچوم او اوس به پته ولګي په تا چا څه کړي که نه ما صحیح به زما دا ککرۍ داسې ونیوه خو سمه کلکه یې ونیوه او به زما د لاسې هغه سکار وم په زوره وي نور هغه نورې جاخې به په کیم وي خو ته پته وکړه اوس دلته په زوره نه یم دی راته وایي چې ته څه وې یو نیم دا ټکی به پکې سم تیز کړو او لس منټه زما دا ککرۍ نیولې چې کله پرېښودو ما ته وایي بوج دې شتي په سر ما چې لس منټه تا ماله دا داسې نیولې په دې بوج نه تا خو له بېخ وویستو دا ګوتې دې پکې ننویستې وې په دې به بوج نه راځي دقه دوی عوامو ته بوج بشتی کنه هغه یو تا باندې شوی دی خو تور جادو ده باندې شوی دی او هغه مو وی وی چې کله په ما باندې هغه دمه چو کړه وی زما دا سر دیسې ونیوی شو او په ما باندې دا سر اوس زه تا ته دا ویم دا زما دې ګوتې ته داسې ګوره او ته دې ګوتې ته ګوره او ته ګورې که ته اوده نه شوې دغه پرې د سر چولې ده که ته اوده نه شوې زما نوم بدل کړه خو الله په دې سره سړی ودی کېږي یو ځای ته ګوره د قشرې په یو نیب ته ګوره په یو نیب دا سترګې مړاوي کېږي مړاوي کېږي مړاوي کېږي سړی راولېږي ودی شي نو دا چلونه په دې مریدانو باندې کوي او دوی دا ټوپونه وهي او دا ګډېږي راګډېږي او دا د زنانو په کوم دا قیسې دي که نه هغوی هم دا ټوپونه وهي بل اوس د انډیا یو چېرته یو صوفي صاحب دی هغه پکې زنانو له هم کرنټې ورکوي او دا بدحالي دا عبادت دي شي اسی زه سوچ کوم دی وی دا وی د صحابه کرامو طریقه او حاشا وکله اسی ابو بکر صدیق په مسجد ابو ګریش تو بونه وادي تاسو دا زړی منی عمر بن خطاب به دې سي ګډېدلې ها خالد بن الولید رضی الله عنه به دې سي تو بونه وادي چې د جمعه کې دا هو خو الله ذکر کړی د قران کې چې دا هغه خلق دي چې کله آیتونه د الله لوستې کیږي د دوی د سترګو نه اوه کې رواني د دوی ایمانونه سره ډیری الله دا وی دا کیفیت ذکر کړي دا یې نه ذکر کړي چې دوی باندې وجد راشي وجد نو ځکه امام ابن سیرین رحم الله دا خبره ذکر کړي او د نورو نم نقل ده وی دا وجد چې په چا راځي دی په یو دیوال باندې کېنوي دنګ دیوال ګوري کنه هغې ته خېجوي او یا د غره سوکې ته که په ده باندې وجد راغی یو به دې رښتیا وي په پوس قالین کې تاله څوک ټوپ نه وي پوس قالین دې تجارت هم روان دی او ځان داسې ورغړی ورغړی یو نو خو پراشي هغه خپل استاز ګډوډ کړي ا ډېر وجد کې راشي هغه بنګله دېش کې چېرته اجتماع ده دکه دا الله هو الله هو دره جمع شوي او دې دا خلک جذبه کې کوي جذبه یو دومره جذبه کې شي راشي هغه ګټا ګریشته چې کتلی هغه استاد باندې له پاسه وګیږي هغه خو گزار کی نو مې دې غریب ته ګورای نشتی چې ته دومره وجد کې راوستو اوس خو دې کنټرول کی نه دی په استاد لاړو هتو اسپیکر دې هغه نه وښت اوس ته اوس قرآن او حدیث باندې وو دې چې وجد دې بچا کې راشي چې موږ له علاج کوو کنه چې دې ورایشي ته څه کوي دې ته فرانه دا کوم ته استای وجد دې چې دلته دې د سپیکر خو له روانې او د استاد خو له روانې کینه خپل ذکر وجد وجد دسی شي وجد قران او حدیث سره انسان باندې سکون اطمینان راځي راحت د سترګو نه اوخ کې روان شي دی باندې د چلونه کی رغړی رغړی او دغه وی دا امام شافعی رحم الله غن آشنا خبره کړی هم داخله کې یاد کړی دا ګډاګانی مډاګانی چې وی چې کوم سړی سحر د دوی په مذهب شو کنه ماخام لیونی ځکه چې دا خبرې روح خلق نه کوي دا څوک کوي لیونی کوي ما ته یو مولانا صاحب ویلي وو ځکه زه روټۍ لتلی وم نو هلته یو مولانا صاحب ناست و ما ته وایي چې خفه و زمانه خبرې نه کولې ما سره مرور و چې روټۍ موټۍ مه وخوړو مو ته مولانا صاحب بالکل خفه یې که زمونږ
وإستاد دا مسلمة وردلية تاويلية چه دا وجد و دا غدد و دا نشتي ودا غزوسو مم نشتي تنبو بوك كي ودا هو قرآن كي نما قرآن كي كم زي كي دي مو خدا قرآن ويلة دا الحمد لله خدا بگنه دي دي جي غدد ويا الله وي سورة الحشر كي لو أنزلنا هذا القرآن كشرت دا قرآن من نازل كده وي پا غربان غرب ريزر ريزر شوه ما سيد دا خوال الله ويلي نو چې غر وسر ریزه ریزه کیږي موږ وسر ټوپونه نو غر ریزه ریزه شو موږ بیا په ځان نه پوهېږو موږ ټوپونه وو دا وایي موږ باندې یو ایماني کیفیت راشي داسې چې موږ بیا ټوپونه وو دا ته بې ادبي کې د الله کتاب چې سړی واوري دی په ټوپونه شي که نه دی ایمان یې ډېر شي او جړاوله ورشي او سوچ او فکر کوي نو دا ګډاګانې مډاګانې د ذکر په وخت کې دا په شریعت کې نشتی ولله الحمد او شکر دی په دې باندې او دا هو الله هو او الله هو او دا خوځېده را خوځېده دا نشتی دا الحمد لله نشتی نو داسې څو مسئلې شوې شل په دې باندې به اکتفا وکړو او صرف یو مسله دوه پاتې شو دا به روان درس ته پرېږدو او بیا به انشاءالله د دعاګانو قرآنی دعاگانی شروع کیگی چی قرآن کی کمی دعاگانی را گری تھی اللہ سبحانه وتعالی دی منگا دا ہر قسم بدعات و خرافات و لرساتی هذا والله اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین